গ্রানুল ইদুংকু, আসসালামু আলাইকুম ওরহমতুল্লাহ ওবরাকাতুহ। পৌথির দাস কি মুঙ্গা পো ইজ অফ অ্যাক্সেস বানি ওসে খবরে কড়ে হুই। নন বিয়া পো সেটিং কি পো ইজ অফ অ্যাক্সেস কমান্ড কি পো কিবোর্ড আ মাউস বানি খবরে কু। রাজম স্টার্ট সেটিং বানি ক্লিক কৌমা। দল তবে রাজম ইজ অফ অ্যাক্সেস বানি ক্লিক কৌমা। তকরিবন তর দিজি পুরে মুং দার্স লুসতে হো, তর হাই কন্ট্রাস্ট পুরে দার্স মুঙ্গা লুসতে হো। دلته موږ سره لاندې نور مختلف کمانډونه دي، خو د دې ټولو نه مخکې زه راځمه دې نه مخکې چې نریټر باندې کار وکړم، آډیو کلوز کیپشن سپیچ باندې کار وکړم، کیبورډ او ماوس باندې نور خبرې کوم تاسو سره. نو راځم کیبورډ ته. کیبورډ کې اولین کمانډ چې موږ سره دی لیکلی دی، یوز یور ډیوایس ود آؤٹ ا فزیکلی کیبورډ. ګورئ، زمونږ خپله کمپیوټر یو کیبورډ لري، که هغه لیپټاپ وي که ډیسکټاپ وي، هغه کیبورډ موږ د لیکلو دپاره استعمالو. نو که چیرې ستاسو کیبورډ خراب شي، کار نه کوي، نو دا په دې معنی چې تاسو د خپل په کمپیوټر کې لیکل نشي کولای یا بعضې کمانډونه نشي استعمالولی، ځکه کیبورډ یې نشته دی. خو که چیرې غواړئ تاسو د خپل فزیکلي کیبورډ یا فزیکل کیبورډ نه بغیر علاوه یو بل کیبورډ په شکل د سافټویر استعمال کوي، نو دا بټن به تاسو کلیک کړئ، دا به آن کړئ، یوز آن سکرین کیبورډ. یو خو زمونږ کیبورډ دی، یو هغه سافټویر بیس کیبورډ دی چې هغه ته آن سکرین کیبورډ وایي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې هغه آن کړئ، بده کلیک وکړئ، هغه کیبورډ ګورئ موږ ته آن شو، لکه ستاسو د کمپیوټر کیبورډ غوندې بل کیبورډ آن شو. د دې څخه موږ لکه د خپل کمپیوټر کیبورډ په شکل استفاده ترې کولی شو. د مثال په طور زه لاړم رن مې خلاص کړ، رن کې دلته یو پروګرام نوټ پر خلاصوم، اوکې مې کلیک وکړه. دې پروګرام کې زه غواړم لیکل وکړمه، صحیح ده. دلته راغلم مثلا اسد لیکمه، فاصله مې ورکړه، نمبر استعمالومه، صحیح ده، سمبولونه استعمال، شفت مې ونیو، اټ سمبول، هاش سمبول، همداسې د نور سمبولونه استعمالوم. ګورئ تاسو لکه د خپل فزیکل کیبورډ غوندې موږ کولی شو د دې کیبورډ څخه استفاده وکړو. نو دغه کیبورډ ته ویل کیږي آن سکرین کیبورډ. که چیرې تاسو غواړئ چې ستاسو کمپیوټر یا د کیبورډ خراب دی، یا د کیبورډ بعضې بټنې خرابې دي او تاسو غواړئ آن سکرین کیبورډ استعمال کړئ، په دې کمانډ باندې کلیک، آن سکرین کیبورډ موږ ته خلاصیږي. دا موږ په شارټکټ کې هم خلاصولی شو. دلته ګوره شارټکټ کې د دې کیبورډ لپاره، که چیرې غواړئ تاسو آن سکرین کیبورډ خپل کمپیوټر کې خلاص کړئ، شارټکټ کې چې ده ونډو بټن ده، چې دغه بټن ده، دا ونډو لوګو چې ده، ونډو لوګو کې یا بټن پلس کنټرول پلس او، زه لاړم خپل کیبورډ نه مې ونډو لوګو کی باندې مې کلیک وکړو، کنټرول مې ونیو او او باندې مې کلیک وکړو، ګورئ تاسو آن سکرین کیبورډ ماته خلاص کړئ، یعنی دا دیزی نه آن شو خپله په شارټکټ کی باندې. دیزی نه موږ دا خلاصولی شو او داسې هم کولی شو چې راسو چیرته سټارټ ته راشو، سټارټ کې دا سټارټ مینو پروګرامونو ته لاړ شو، لاندې لاندې دلته وګورئ تاسو موږ سره یو کمانډ دی، یو فولډر دی بل په نوم د ایز آف ونډو ایز آف اکسس، په دې چې موږ کله کلیک وکړو دلته موږ سره ګورئ آن سکرین کیبورډ دی، په دې چې کلیک کړئ هماغه کیبورډ موږ ته خلاصوي. او بله شارټکټ کې د څه ده، رن هم کولی شي، تاسو رن ته لاړ شئ، ونډو بټن آر ونیسي کیبورډ نه رن خلاصیږي، دلته ولیکي او ایس کا، یعنی آن سکرین کیبورډ، چې کله اوکې تاسو کلیک کړئ تاسو سره به آن سکرین کیبورډ څه شي خلاص شي. نو دا بله طریقه وه د خلاصولو. نو که چیرې تاسو ته آن سکرین کیبورډ پکار وي، دې بټن باندې مکلک کړئ، هغه به خلاص شي. او دا کم وخت موږ استعمالو، کله چې زمونږ کمپیوټر کې کیبورډ خراب وي، کیبورډ کار نه کوي، او یا هم د کیبورډ بعضې بټنې کار نه کوي، نو موږ د آن سکرین کیبورډ څخه استفاده کوو. بل ښه والی د آن سکرین کیبورډ شی دی، زه راځم آن سکرین کیبورډ مې خلاص کړو. ګورئ، که چیرې تاسو فارسی ژبې ټایپنګ سره یا هم د پښتو ژبې ټایپنګ سره بلد ناستې مشکل لري او غواړئ چې دا ټایپنګ تاسو زده کړئ، بعضې کیبورډونه که تاسو لیدلی دغه د کمپیوټر کیبورډ په هغه باندې دا د فارسي یا پښتو الفبا حروف دا وی، هغه یا بلټن راځي ان د کمپنۍ خواته لیکل کیږي، او یا هم بازار کې تاسو هغه ورقم د دغه کیبورډ په اندازه باندې یو سټیکر غوندې خرڅیږي، هغه کې دا بټنې هر یو داسې رینیم شوي په پښتو فارسي کیبورډ باندې، صحیح ده. مثلا دا چې دی په پښتو کیبورډ کې سین دی او دا چې دی شین دی، هغه بټن تاسو اخلی پلستر غوندې، هغه تاسو په دې بټن ګلئ ترڅو تاسو فارسی یا پښتو ټایپنګ زده کړئ. د دې کیبورډ بل ښه والی دا دی، که چیرې تاسو غواړئ چې ټایپنګ زده کړئ، مثلا دا پروګرام ما خلاص کړی نوټ پټ پروګرام، دا زه لاندې راوړم او غواړم چې زه په دې کې ټایپنګ وکړم، پښتو یا فارسی لیکل وکړم، نو اوس خو ماته نه معلومیږي چې دا ایس چیرته ده، اے چیرته ده، بی چیرته ده. اوس ما د کمپیوټر په کیبورډ کې هم دا شی مثال په طور نشته دی،
نو سو کې تاسو اول خپل د کمپیوټر ژبه بدل کړئ. کله چې ژبه تاسو بدل کړئ مثلا پښتو مو واغستله، دلته کلیک کړئ اتوماتیکلی دا بټن پښتو ته بدلیږي او تاسو ته ښایي چې جم چیرته دی، مثلا سین چیرته دی، شین چیرته دی، صحیح ده، ړی چیرته ده، گی چیرته، ټول شیان تاسو ته ښایي. اوس تاسو ته مثلا ړی په کار ده، په کلک هغه د ړی راغله، صحیح ده، خی په کار ده یا سیر ته په کار ده، په دې شفت ونیسئ. شفت چې کله ونیسئ تاسو هغه لاندې بټن مثلا حروف درته ښی ګورم، که شفت خوشې کوم دلته هی راځي، دلته خی راځي او لیکلی دي دلته چې دی سیم شته ده. نو کله چې تاسو شفت ونیسئ هغه سی فعاله کیږي، او که شفت خوشې کړئ هغه غیر فعاله کیږي، بیا هغه کار نه کوي. نو په ډیر اسانۍ سره او په ښه شکل تاسو کولی شئ بغیر د استاذ نه پښتو یا فارسی ټایپنګ زده کړئ، یاد کړئ. نو دا د انسکرین کیبورډ فایده یا ښه والی دی. دا مې بیرته ختم کړو، ڈون سیپ میں کلک کو دا آن اسکرین کی بورڈ میں بند کو دا وہ خبر بل منگ سر لکھ دی یوز سٹیکی کی سٹیکی کی کچھ ری تاسو واڑے چھ سٹیکی کی فعال کئی دا سٹیکی کی فائدہ چی شہ دا ولی منگا سٹیکی کی استعمال ہو گورے کل چیز وہ واڑم دا خپل کی بورڈ نہ رن خلاص کما ما تاسو ته ویلو کنه زه اوس بیا زم آن سکرین کیبورډ خلاصومه. کله چې زه وغواړم چې د خپل کیبورډ دا ژبه بیرته انګلیش ته اړومه، رن خلاص کوم. رن چی شری دغه دا کمانډ ته دیته رن وای. که دا زه خلاصوم څه کومه، وین کی بټنه نیسمه او آر باندې کلک کوم، چې په دې کلک ماته څه کیږي، رن خلاص شو. تاسو ګورئ چې خلاص شو، ماته رن خلاص شو. وین کی بټنه یا وینډو لاگ ان لوګو کی بټنه او آر چې کلک رن خلاصیږي. خو بعضې کسان دسی چې د هغې خدا نخسته دا ټولې ګوتې نه وي، مثلا چې دوه بټنې همزمان ونیسي، یا یوه ګوته مثلا دغه دوه ګوتو باندې چې وین کې آر نیول کیږي دا یوه جوب لی یا نه وي، نو هغه کس نشي کولی چې همزمان دوه بټنو باندې کلیک وکړي تر څو هغه کمان خلاص کړي. که چیرې تاسو دغه سټیکی کی فعاله کړئ، دام آن کړو، نو بیا ضرورت نشته چې تاسو د یو پروګرام د خلاصولو لپاره کله چې تاسو د کیبورډ د شارټ کټ کی نه استفاده کوئ، دوه درې شارټ کټ کی یو ځای استعمال کړئ. مثلا مخکې که ستاسو په یادو موږ رن چې خلاصوله وینډو لوګو کیم کلک کوله، آرم کلک کوله، اوس هغه ته ضرورت نشته. زه کولی شم چې ون کی اټ ا ټایم پرس کم کیبورډ نه تر څو یو شی خلاص کړم. مخکې مې په وین کی آر باندې خلاصوله یو ځای به مې نیوله، اوس څه کوم، وینډو بټن یو دفعه کلک کوم او آر بیا کلک کوم، وګورئ رن ماته خلاص شو. یعنی یو ځای مې کلک نه دی کړی، وینډو بټن آر مې یو ځای نه دی نیولی، یو پیر مې وینډو بټن کلک کړه، وینډو لوګو کی او بیا مې آر کلک. او که چیرې زه دا لرې کوم، غیر فعال کوم، چې زه وینډو بټن باندې کلک ماته سټارټ مینو خلاصیږي، دا اوس وګورئ تاسو. نو دا ډېر یو مهم کمانډ دی. هغه دوستان هغه ورونه چې معذوره یا لاس مثلا سو ګوتې کار نه کوي، یا خدا نه خواسته ژوبل شي، یو ځای نشي کولی چې هغه ګوتو نه استفاده وکړي کنه، نو یا زخمی دی یا جوبلی دی یا کمبل مشکل لري، نو کولی شي چې دا کمانډ فعال کی او هغې د هغه شارټ کټ کی نه چې درې څلور بټنې پکې دي یو یو باندې کلک کړي، هغه شارټ کټ کی نه څخه استفاده وکړي، لکه چې یو ځای نیولي اوس یا بټنې. نو دې کمانډ د فعالولو دپاره دغه دا سټیکی کی کې فعاله کولو دپاره شارټ کټ کی موږ سره چی دی، پریس د شفټ کی فایو ټایم ټو ټرن سټیکی کی آن اور آف. که چیرې زه دا وغواړم دغه سټیکی کی آف آن کما، صحیح شوه، پنځه دپې شفټ بټن چې کوم پریس کوم، یو دوه درې څلور پنځه، ګورئ دا آن کیږي، صحیح شو. یس باندې مې کلک وکړو، دا آن شو. که چیرې ته غواړې چې دا شارټ کټ کی کارونه کې، بیا دې نه کلک لرې کړه، اوس مې کلک لرې کړه کنه، زه څه کوم، یو دوه درې څلور پنځه مې کلک، هیڅ سره نه ښایي هغه آپشن. نو دا شارټ کټ کی باید کوو کلک وسی ښه دی، ځکه چې آینده کې کېدای شي تاسو ته ضرورت شي، بغیر د نه چې دلته سیټنګ ته راشي هغه ځینې هم کولی شي په شارټ کټ کی باندې دا تاسو سټیکی کیسه کوي فعاله کوي. نو د سټیکی کی فایده څه وه، چې موږ کولی شو یو شارټ کټ کی چې مثلا سو بټنې پکې دي همزمان هغه پریس نه کو، هر یو بټن جدا جدا پریس کو، هغه کمانډ موږ ته خلاص کی. دا موږ سره سټیکی کی دغه نه لاندې بلې لیکلی دی، یوز ټاګل کی پلے اے ساؤنڈ وین ایور یو پریس کیپس لاک، نم لاک اور اسکرول لاک. کچیر تاسو دا آف آن کڑی، کله چې زه د کیبورډ نه کپس لاک بٹن کلک کوم، نم لاک بٹن کلک کوم یا اسکرول لاک کلک کوم، نو یو رقم آواز کوي. ګوره پلے اے ساؤنڈ، نم لاک، کپس لاک، اسکرول لاک کوم بٹن دی؟ دلته ما سره یو کیبورډ تصویر دی، دا زه خلاصوم. دا وګورئ، دا ما سره نم لاک دی، ګورئ دا بٹن،
ستاسو کیبورډ کې شته. دا ما سره سکرول لاک دی، صحیح ده، او دا ما سره کپس لاک دی چې په دې باندې کپس لاک آن کیږي آف کیږي، په دې باندې سکرول لاک آن کیږي آف کیږي، په دې باندې دا نم لاک دغه بټن آن کیږي آف کیږي. نو کله چې زه دغه درې بټنې کلیک کوم یو رقم آواز به کوي زما کیبورډ کمپیوټر. ګورې زه لند رن ته لاړم، وبخي رن ته او اس کی مې کلیک کړ، آن سکرین کیبورډ مې خلاص کړ، کپس لاک مې کلیک کړ. ګورې د کیبورډ نه چې کله زه کپس لاک کلیک کوم یو آواز کې دی ځنه نه کوي. ګوره کیبورډ نه کپس لاک مې کلیک کړو، آن مې کړو، یو آواز مې کړو. که چیرې نم لاک یا د نورو بټن همداسې یا سکرول لاک آن کومه نو یو آواز کوي. دا ولې؟ ځکه چې دغه بټن مونږ آن کړی ده. که چیرې دا زه آف کړم، اوس تاسو وګورئ زه کپس لاک آن کوم، آواز کوي نه؟ آواز نه کوي. بیا چې کله کوم ګورئ آواز نه کوي، یعنی که آن آف کوم آواز نه کوي. هغه علت دا دی چې دا آف دی. نو دا که آن اوسي ډېر ښه دی، دا هغه کسانو دپاره دی که نه چې کوم کسان سترګې ډېرې ضعیفې دي، کیبورډ کې کار کوي او هغه همیشه د کپس لاک څخه استفاده کوي. نو په ځای د دې چې دی پوه شي چې زما ګوته کپس لاک باندې ده که نه ده، صحیح لګېدلې دی که نه ده لګېدلې، چې کله په کپس لاک د ده ګوته ولګېږي ده ته یو آواز کوي، نو دی پوهیږي چې هو کپس لاک زما آن شو یا آف شو. په ځای د دې چې مثلا هغه بټن ته وګوري، کېدای شي مثلا سترګې ضعیف او صحیح هغه بټن ته کتلی ونه شي. نو دا دې دپاره موږ استعمالو. نو بیرته مې دا څکه آف مې کړو. بلې لیکلی یوز فلټر کی، دا هم ډېر یو مهم کمانډ دی. فلټر کی دې دپاره استعمالېږي. ګورئ اوس آف دی دا، زه چې کله په یو پروګرام کې لیکل کوم، مثال په طور ما ورډ پروګرام خلاص کړ، راغلم رن ته وین ورډ پروګرام مې ولیکه، ورډ پروګرام ماته خلاص شو، صحیح ده. دا ورډ پروګرام دی، دلته مې بلینک ډاکومنټ واغستو او دغه صف لیکل مې چې دی سایز متعلق زره غټ کړ، صحیح شوه. زه ګورې کله لیکل کوم، مثلا زه لیکم چې اسد یا لیکم چې کمپیوټر، نو زه چې کله دا سی کلیک کوم دینه مخکې چې بل حرف ولیکم، د مثال په طور زما دا ګوته سی باندې پاتې کیږي. یا کم کسان چې نوي کمپیوټر سره آشنا کیږي، بلدیت نه لري، نو هغې غریبان ډېر کم ټایپنګ کې تیز نه وي، نو یو بټنه چې لیکي یو بټن کې حد اقل د یو ثانیې درې یا څلور دقیقې هغه تیریږي، شل شلمه برخه یا دیرشمه برخه د یو ثانیې پکې تیریږي په د یو حرف لیکلو کې. نو کله چې هغه غریب یو حرف لیکي دوه درې حرف لیکل کیږي ترې نه. ګورې پام هم دی. نو کم کسان خو چې بلد یا خو صحیح ده، دا دی مثلا زه زر زر لیکم، خو بعضې کسان چې دی چې لیکل کوي هغه داسې زر هغه کیږي ترې نه. مثلا سی باندې کلیک کوي، په ځای دی چې او ته لاړ شي سی ته دوه درې پیرا لیکل کیږي. علت یې څه شی دی؟ علت یې دا دی چې دا سړی خو یو ضعیفه دی ټایپنګ کې، بله خبره دا ده چې دلته تاسو دا آپشن آف کړی دی. دا وګورئ یوز فلټر کې، که چیرې تاسو دا آپشن آن کوي دا څه کوي؟ اگنور بریف اور ریپیټیډ کی سٹروک اینڈ چینج کی بورڈ ریپیټ ریٹ. نو دا څه کوي؟ اگنور کوي. که چیرې تاسو نه یو لغت ریپیټیډ لیکل کیږي هغه اگنور کوي تاسو ته. نو زه څه کوم؟ دا آن کوم. دا مې چې آن کړ، اوس تاسو وګورئ زه راځم ورډ پروګرام ته، دا مې پاک. زه مثلا نه وایم، کله چې زه سی لیکم، ګوره سی مې ولیکه خو ګوته مې اوس هم په سی بټن باندې ایښې ده، نور نه لیکل کیږي. تر څو چې زه خپله ګوته جګه نه کوم په بل بټن باندې کلیک نه کوم، تر هغه پورې هغه بل هغه حرف یا هغه لیټر نه لیکل کیږي. ګورې اوس مې سینه لاس لرې کړ، اوس مې ایم ولیک، او مې ولیکه، ایم مې ولیکه، پی مې ولیکه، یو ټی ای آر. یعنې تاسو څومره لیکل کوئ تیز تیز فرق نه کوي، خو که چیرې تاسو نه یو بټنه باندې لاس ریپیټیډ کلیک کیږي، یعنی کلیک پاتې کیږي، هغه به دوباره نه لیکل کیږي. مثلا ڈبلیو مې ولیکه، ګوره اول حرف لیکل کیږي خو هماسې درېږي تر څو چې ما خپله ګوته نه جګه کړي. بیا چې کله زه ګوته اقدم، په دې مانه کمپیوټر پوهیږي چې دا سړی دویم ځل غواړي خپله ڈبلیو حرف ولیکي، صحیح ده. نو دا د دې کمانډ فایده ده، او دا هغه کسان استعمالوي کم کسان چې نوي کمپیوټر سره غواړي ځان آشنا کړي، یعنی مخکې نه بلد نه وي، ټایپنګ یې ضعیف وي، نو دا دې آن کړي. او که چیرې ټایپنګ یې ښیي بیا ضرورت نشته چې دا تاسو آن کوي. بل لاندې لیکلی دی چې الاو د شارټ کټ کی ټو سٹارټ فلټر کی، که غواړئ چې دغه فلټر کی په شارټ کټ کی باندې تاسو آن او آف کوي نو دې باندې کلیک وکړئ. شارټ کټ کی چی ده؟ پریس ان هولډ د رایټ شفټ کی فور 8 سیکنډ. ګورئ موږ سره دلته کیبورډ کې یو لفټ شفت دی یو رایټ شفت دی، نو که چیرې تاسو لفټ وبخې دا کمی لیکلی دی رایټ دی، رایټ شفټ چې دی تاسو د 8 ثانیو دپاره ونیسئ دغه کمانډ به خپله آن کی. ګوره زه دا نیسم، دا رایټ شفټ باندې مې کلیک وکړو، یو دوه درې څلور پنځه
شپاک و ات داس گوری آنشو زش کل دلت اوس راشم دا یس انتخاب که ما تا وی گوره دو یو وانت تو ترن فلتر کی do you want to turn on filter ki ayta so wad filter ki on ke yes me intikhab ko yes me intikhab go filter ki on sho ab ko wad shortcut ki karune ki din click lere ke us gore click me record as bia po right shift bande at sani do para click ko press ninda press nisema yo dua tre salor pinzo spak wo t na las yolas dolas kare ونک نو کچی دا شرکت کی تاسو غواړی چې فعال شي به په دې باندې کلیک وکړي بل کمانډ موږ سره لیکلی چینج هاو کیبورډ شارټ کټس ورک ګورئ زه که تاسو یو پروګرام خلاص کی مثلا ورډ پروګرام ته لاړ شي فایل ته لاړ شي دې کې زیاتره کمانډونه چې ګورئ شارټ کټ کی نشته ده یا دا زه بندوم یو بل پروګرام چې ورډ پټ پروګرام دی هغه خلاصوم ورډ پټ ته ځمه رن کې مې ورډ پټ ولیکې دا مې خلاص کړ او بخی ورډ پټ هم نه خلاصوم نوټ پټ خلاصوم نوټ پټ مې خلاص کړ دلته کچیر تاسو راشي وګورئ فایل کې بعضې کمانډونه شته شارټ کټ کی لري خو بعضې کمانډونه شارټ کټ کی نه لري لري دلته نه لري اوس کچیر زه وغواړم چې فایل کې پیسټ اپ خلاص کړم دا به زه څنګه خلاصوم د دې طریقه داره چې کله زه کیبورډ نه آلټ کلیک کړم آلټ کلیک کړم ګوره د هر یو مینو یو حرف لاندې چې دی یو لاین راغلی دی دا په دې معنی کچیر ته غواړې هغه مینو خلاصه کې هغه مینو کې کم حرف لاندې چې لاین دی هغه حرف باندې به کلیک وکړي مثلا زه فایل مینو غواړم فایل مینو کې اف لاندې لاین دی اف کلیک کوم چې اف مې کلیک کړ اوس مینو خلاصه شوه اوس دې مینو کې چې هر یو کمانډ تاسو ګورئ وبخې ګورئ هغه کې چې دی یو حرف شته چې دغه لاندې لاین دی مثلا پیسټپ چې زه خلاصوم تاسو وګورئ پیسټپ کې د یو لاندې لاین دی نو زه چې کله یو باندې کلیک وکړم پیسټپ خلاصیږي په همدې شکل ګوره که چیرې زه ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک وکړم دلته دا یو کمانډ هم شارټ کټ کی نه لري نو ماته نه معلومیږي چې که چیرې زه رایټ کلیک وکړم که وغواړم چې ریفرش وکړم یا پرسنلایز ته راشم کم بټن باید کلیک کړم کم حرف باید کلیک کړم تر څو پرسنلایز ماته خلاص شي نو که چیرې تاسو غواړئ چې د هر یو کمانډ لاندې هغه کم حرف چې د شارټ کټ کی دپاره استعمالیږي هغه لاندې لاین راشي نو تاسو به راشي سیټنګ ته سیټنګ کې دغه کمانډ به څه وکړئ کلیک آن کړئ انڈرلائن اکسس کی ون اویلیبل کچیرے یو کمانڈ بار اکسس کی یا شارٹ کٹ کی اویلیبلی نو تاسو هغه ماته انڈرلائن کئ نو پدی مکلیگو کو چې پدی مکلیگو کو زبیر ترازم دا سیٹنگ مینیمائز کوم رائٹ کلک کوم رائٹ کلک میچو کو تاسو ګورئ هر یو کمانڈ بار یو حرف شتا چې دا غلاند لائن شتا دا پدی معنی کچیر تاسو هغه کمانڈ غواړي اکسس کئ هغه لائن لیٹر چې دا غلاند لائن یا هغه باندې کلیک کوي د مثال په تور زه غواړم پرسنلایز تر شم کما کلیک موز مې دلته د مورس کار سر مې او بخې پوینټر مې دلته د موز پوینټر خو کچیر غواړم پرسنلایز خلاص کما آر باندې کلیک کوم پرسنلایز ماته سکیږي خپل خلاصي نو دا کمانډ دې لپاره استعمالیږي کچیر تاسو غواړئ چې مثلا د اکسس کی فعال کړئ نو دې باندې کلیک وکړئ دا خره چې کلیک وسی ډیر مهم کمانډ دی بل لیکلی پرنٹ سکرین شارٹ کٹ گورئی کچیر زو غواڑم دخپل کی بورڈ نہ دے کمپیوٹر اکس واخلم چیشے چی پسفہ کی پراتری دا اکس واخلم کی بورڈ کے منگ سر یو بٹن دا پنم دا پرنٹ سکرین تا گوری پرنٹ سکرین دا بٹن دا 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 چکل تاسو کلیگو کئی ستاسو دا سکرین اکس اخلی کمپیوٹر ستاسو دا سکرین اکس اخلی اس مثلا زدیزی کی مکانا موز مې دقل ته د لس د صفر په منځ کې درولی دی زه غواړم د دې سکرین عکس واخلم کیبورډ نه ځم هماغه پرنټ سکرین بټن چې مخکې ما تاسو ته وښودل هغه باندې کلیک کوم چې په هغه باندې زه کلیک وکړم د دې سکرین عکس اخلي اوس وګورئ په دې خاطر چې تاسو متعقین شي چې واقعا عکس اخیستی که نه زرن ته ځمه پینټ پروګرام خلاصوم پینټ پروګرام مې خلاص کړ او دلته پیسټ باندې کلیک کوم تاسو وګورئ هغه عکس اخیستی که نه دی اخیستی عکس اخیستی دی صحیح شوه د سکرین عکس اخلي د کوم ځای عکس اخلي د سکرین نو په دې شکل باندې تاسو د کیبورډ نه چې دی کولی شئ څه وکړئ د صفحې عکس واخلئ خو علاوه د دېنه که چیرې تاسو غواړئ د یو ځای دا خو ټول صفحې عکس یې واخیسته که چیرې تاسو غواړئ چې د یو ځای داسې لنډ غوندې وړکی غوندې عکس واخلئ یعنې کسټمایز عکس واخلئ دې دپاره بیا موږ سره یو بل کمانډ دی په کمپیوټر کې په سټارټ مینو کې په نوم د سنیپنګ ټول ګورئ دلته سرچ ته راشئ دلته ولیکئ سنیپنګ ټول سنیپنگ ٹول چولی کو دار سنیپنگ ٹول سر آ گئے اور کغواڑے سے سٹارٹ مینو طریقے پیدا کی راضی سٹارٹ تھا چنا کے لاندے لاندے راشے دلتا
دیزی کی مونږ سره وګورئ په ونډوز اکسسریز کې فکر کوم دی په ونډوز اکسسریز کې په نوم د سناپینګ ټول یو کمانډ دی په دې چې کلیک وکړئ د کم زیاکس اخلي تاسو نیو باندې کلیک وکړئ زه غواړم چې مثلا صرف دغه آیکنونو عکس واخلم دغه ډیسکټاپ کې چې کوم آیکنونه ما سره پراته دي او بس نور د شي عکس نه اخلم هماغه عکس ما سره دلته کاپي کړو دلته وګورئ ټول صفحې عکس هم کولی شي یو مووی د دغه عکس اخلي تاسو هغه نه وروسته لاندې راځئ فایل ته راځئ دا سیف کړئ کوم ځای کې سیف کوئ ډیسکټاپ کې سیف کوم د څه شي په نوم باندې ورته د ډیسکټاپ آیکنس په نوم باندې دا زه غواړم سیف کړم کوم فارمټ کې سیف کوئ جی پی جی کې جی آی ایف کې جی پی جی صحیح ورته سیف مې کلیک کړو کلوز مې کړو تاسو وګورئ دلته دغه عکس یې ماته واغست اوس که چیرې دلته موږ سره دغه کمانډ چې دی که چیرې ته وایې چې که چیرې ګوره لیکلی دی یوز د پرنټ سکرین بټن ټو اوپن سنپنګ ټول که چیرې دا ما آن کړی ګوره اوس آف دی زه که چیرې دا آف اوسي زه پرنټ سکرین بټن باندې کلیک کوم پرنټ سکرین بټن ما ته عکس اخلي د دې صفحې عکس اخلي کله چې لاړ شم پرنټ پروګرام خلاص کړم پیسټ کړم ما ته به عکس اخلي خو که چیرې تاسو په دې باندې کلیک کړئ دا مو کلیک کړی یعنی نو اوس د وروسته کله چې زه د پرنټ سکرین کمان باندې کلیک کوم ما ته سکرین سنپنګ ټول خلاصوي چې دا یو بل سافټویر دی یو پروګرام دی چې د هغه په واسطه باندې موږ د سکرین عکس اخیستی شو ګورئ اوس چې زه کله پرنټ سکرین کلیک کوم دا ګورئ سنپنګ ټول سافټویر ما ته خلاص کړ د کوم ځای عکس اخلي زه ورته چې د دغه قضیې یو عکس ما ته واخله صحیح نو دا اوس ګوره عکس ما ته واغسته دا کولی شم چې د عکس زه څه کړم سیو یې کړم سنپنګ ټول دا د راغی هماغه عکس پکې راغلی دی کولی شم دا عکس زه سیو کړم نیو بل عکس واخلم دې کې لیکل وکړم ډیلیټ کړم ګورئ مختلف کمانډونه ما سره شته دي نو هدف دا دی که چیرې تاسو دا کمانډ فال کړئ د عکس اغستلو په ځای باندې پرنټ هغه سنپ سکرین سنپنګ ټول مونږ ته خلاصوي بیا ګوره پرنټ سکرین بټن څه کوي د سکرین عکس اخلي مونږ ته خو که چیرې تاسو دا کمانډ آن کړئ بیا مونږ ته سکرین سنپنګ ټول سافټویر خلاصوي پرنټ سکرین بټن دا دی په دې دغه نه لاندې ګوره مونږ سره میسج دی کمانډونه دي میک اټ ایزیئر ټو ټایپ لیکلی شو اوارننګ میسج وین ټرننګ آن سټیکی ټاگل کی اور فلٹر کی فرام د کی بورڈ دلته ګوره مونږه دا ټاگل کی فلٹر کی سټیکی کی دادی کنه نو کله چې زه د کی بورڈ په واسطه باندې داخلا سم کستا سو پام یو ټک کوم دی आवाज کوله صحیح ده आवाज کوله که غواړی چې هغه आवाज ونی کی دینه کلک لري کی او بخي میسج د تدر کی دلته دا میسج مخکرا کوله کنه کوی چې میسج ما ترانی کی دینه کلک لري کی مثلا زه غواړم چې څوکما دا اغه ان کوم سوټوي دغه سټیکی کی ان کوم صحیح ده دغه کی ان کوم فلټر کی ان کوم فلټر کی لپاره شارټ کټ کی چی ده چې رائټ شفټ به د اته ثانیو لپاره ځنی سم ګوري د رائټ شفټ میونیو د اته ثانیو لپاره کلیک می وکړو یو دوا درې سلور پنځو شپږ و اته ګوره اواز یو کو میسج راک کنه میسج رانه که زکه چې اواز یو کو چې دلته ما ورته ویل چې میک ا ساوند وین ټرننګ آن سټیکی کی آواز وکا خو میسج مراکا دا زل زور تم چې نه میسج راکا آواز مکوا اوس ګوري دا سټیکی کی می بند کو بیا غواړم چې دا زده کیبورډ تاریخ نه ان کما بیا می رائټ شفټ باندې اته ثانیو دوپاره ز کلیک کوم کلیک می وکم یو دوا درې سلور پنځه شپږ و اته ګوري اوس آواز نو کوم میسج راته راک نو دا دی دوپاره را استعمالیږي که چیرې تاسو دواړو باندې کلیک کړی میسج راکوي یم آواز کوي او که چیرې یو باندې کلیک کړی یم هغه میسج هم انتخاب کړی میسج درکوي په هر صورت دا ډېر مهم آپشن وي نو تاسو وکتو چې څومره مهمې وي څومره د استعمال ځای لري دغه نه لاندې بل موږ سره دې کې نور شیان شته دي دلته چې کوم کمانډونه دا په دې معنی نه دي چې دا به ټول تاسو یادوي او یا ټول تاسو یاد کوي نو چې کوم مهم دي تاسو ته هماغه یاد کړي چې کوم مهم نه دي تیر شي ترینه بل ماوس دی موږ سره کیبورډ خو ویل ماوس ګوري اولین کمانډ چې ما ته لیکلی دی کنټرول یور ماوس وذ کیپیډ کیپیډ ګوري دلته ما سره کیبورډ دی صحیح ده دا کیبورډ هغه ستاندر شکل دی کیبورډ دا دی بعضی وخت کې داس ما ماوس یې خوښوم دا نه اوسي ما سره ماوس نو کله چې ماوس ما سره نه ای آیا کوم دویم آپشن شته چې زه داغه طریق نه وشم کولای په کیبورډ کې داغه طریق نه د ماوس په شکل باندې استفاده وکم د مثال په توګه زه ماوس خي طرف ته چپ طرف ته بره لاندې استعمال خوځوم نو که ماوس ما سره نه که ماوس تا سره نه دلته وګوري د تاسو کیبورډ کې دغه بټن چې ګوري دا نم لاک کیچ دی دا
دغه اتمه بٹن چې دی دا په هیڅ د اپ ایرو کی دغه اپ ایرو کی شکل چې سمبول چې پدی دا په شکل د هغه کار کې چې کله موز بر وړم نو کله چې تاسو په دې کلیک وکئ موز بخی طرف ته راځي کله چې تاسو په دې کلیک وکئ موز بخی طرف چپ طرف ته راځي او کله چې په دې کلیک وکئ موز به ډاون اپ رائټ لیفت خواته ځي دا بٹن مونږ کولی شو د موز په شکل استعمال کو او ورسره کنټرول چې ونیسو زمونږ موز به تیزیږي صحیح ده او شفټ ونیسو موز به سلو کیږي خو دا د کم ځینه مونږ فعاله کو ګورئ دا د کم ځینه فعاله کیږي زه خو اول څه کوم خپل کمپیوټر ته ایکسټرنل کیبورډ وصل کوم زما کیبورډ کې دا بٹن نشته نو زه څه کوم یو بل کیبورډ ته وصل کوم چې هغه ته نو راغلم دا د کیبورډ مې وصل کو دا د سی پی یو کیبورډ وصل شو اوس وګورئ که چیرې زه دا آن کم ګورئ Turn on mouse key to use numeric keypad to move the mouse pointer. The mouse pointer de khuda me on kare. Us kachir is da u gwaadam. Chi da mouse the keyboard po asita ban istemal kama. Sakaw ma akhpal keyboard chi ma sara de da ga keyboard. Da da ga button us kha istifada kama. Kho shart da de chi ta su gora ta su sakade da kachir da option ban be am click kade no kachir da تاسو غواړئ دې بټن نه استفاده وکړئ نم لاکی به آن کوئ دې باندې به کلک کوئ اوس ګورئ زه راغلم نم لاکی باندې مې کلک وکړ نم لاک مې آن کړ یو آواز یې وکړ اوس که غواړم چې بره لاړ شم د کیبورډ نه دغه بټن باندې کلک کوم خپل کیبورډ نه ګورم په همدې بټن مې کلک وکړ ماوس مې څه کوي ماوس ما چیرته دی ماوس دلته دی ګورئ دا به حرکت کوي ګورئ حرکت کوي که نه خو که چیرې کنټرول سره ونیسم حرکت تیز تیز کوي که غواړم چې لاندې را شم بیا دا بټن استعمالوم دا اوس وګورئ لاندې دا بټن باندې مې کلک وکړ ګورئ ماوس ما دلته دی لاندې راځي که کنټرول لري کوم بیا سلو کیږي او که شفټ ونیسئ بیا بیخي سلو سلو حرکت کوي ورسره نو که غواړم ښي طرف ته لاړ شم نو دغه شپږ باندې کلیک کوم که چپ غواړم چپ طرف ته لاړ شم څلور باندې کلیک کوم کیبورډ نه د نم لاک کی بټن څخه او که غواړم چې بره لاړ شم نو بیا په دې باندې کلیک کوم او که چیرې غواړم لاندې راشم دوه باندې کلیک کوم نو دا څه شو دا د دې کمانډ خواله او هغه دا چا خبره مهم بودن بود نو چې کله دا تاسو ان کړئ نو دا تاسو کولی شئ خپل کیبورډ څخه ماوز استعمال کړئ البته د نام لاک بټن په واسطه باندې بل دلته لیکلی دی اونلی یوز ماوس کی وین نام لاک از آن دا داسې معنی ورکوي که چیرې تاسو غواړئ د دغه بټنو څخه د ماوس په شکل استفاده وکئ تاسو باید دغه نم لاک بټن باندې دا آن کړئ دا نم لاک بټن که چیرې کلک شوی اوسي دا کار ورکوي که چیرې کلک شوی نه اوسي کار نه ورکوي د مثال په طور ګورئ اوس زما کیبورډ کار کوي که نه ځکه کار کوي چې نم لاک آن کړی دی نم لاک آف کړم ګورئ زه هماغه بټن بیا وهم کار نه کوي دا ګورئ کار نه کوي او که چیرې دا دې آف کړی وي نو بیا کار کوي ګورئ اوس کار کوي ځکه چې ما ورته وویلې که چیرې نم لاک بټن زما په کیبورډ کې آن اوسي او که آف اوسي فرق نه کوي یو سړی دې وشي کولی چې دغه د کیبورډ کې چې کوم د ماوس دپاره بټن دغه نه استفاده وکړي بل لیکلی دی چې شو د ماوس کی آیکن اند ټاسک بار دلته اوس وګورئ ټاسک بار کې ما سره د ماوس کی آیکن دا ښیي دا ګورئ ماوس کی آیکن دی نه غواړې دا لرې کړه راځه اوس وګورئ دلته ماوس کی آیکن څه شو ختم شو زه تم چې نه داري بل لیکلی هولډ کنټرول کی ټو سپیډ اپ اینڈ شفټ کی ټو سلو ډاون که چیرې زه د ماوس سره د کیبورډ نه ماوس استعمالوم که چیرې زه کنټرول ونیسم تیز تیز حرکت کوي ګورئ دا زما ماوس دی صحیح ده که چیرې کنټرول سره ونیسم تیز تیز حرکت کوي او که چیرې شفټ ونیسم سلو سلو حرکت کوي که وایي چې دا آپشن دی غیر فعال شي دې نه کلک لري کړه اوس ګورئ زه ماوس چې استعمالومه کار کوي خو کنټرول که ونیسم سلو ځي تیز نه ځي ځکه دا آپشن مې غیر فعال کړی دی بل دا د ماوس پوینټر سپیډ دی چې پوینټر دی تیز تیز لاړ شي که سلو سلو دی لاړ شي اوس وګورئ اوس پوینټر تیز تیز حرکت کوي ویني خو که چیرې دا زه سلو کم ورته بیخي سلو مې که دلته نو اوس به سلو بیخي سلو حرکت کوي دا اوس وګورئ تاسو حرکت کوي سلو سلو دی اکسلریشن دې نه زیاتولی کمولی شي تاسو زه ورته یم چې دا دواړه د څه شي دونه دی دونه دغه مابین میډیم لیول ورته انتخابومه نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځ درس البته په ایز آف اکسس کې کیبورډ او ماوس په ایز آف اکسس کې نور آپشن هم ډېر مهم دي خو دا آپشن ډېر زیات مهم وي که ستاسو په یاد یا پام کړی ورته نو دوستانو که چیرې تاسو غواړئ زما نور درسونو ته لاسرسی پیدا کړئ یوټیوب ته لاړ شئ یوټیوب کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده
زما چینل خلاصیږي هغه کې مختلف پروګرامونه دي کولای شي تاسو هغه پروګرامونو څخه استفاده وکړئ آفس پروګرامونه شته پکې انټرنیټ زده کړه شته کویک بوکس اکاونټینګ سافټویر زده کړه شته پکې او یو بل خبردار چې کوشش وکړئ کچیر غواړی چې پاینده کې زما د درسونو څخه چې زه یوټیوب چینل ته اپلوډ کوم خبر شي یا تاسو ته نوټیفیکیشن راشي نو ځان به څه وکړئ زما چینل ته به سبسکرایب کړئ او هغه نوټیفیکیشن یا هغه بل یا د زنګ بټن چې د هغه باندې کلک وکړئ تر څو چې هر یو ویډیو زه په یوټیوب کې اچوم تاسو ته یو میسج راشي او که چیرې کوم سوال درلودله او یا زما د یوټیوب چینل تاسو پیدا کولای نه شوه دا زما د واټساپ نمبر دی کې ماته میسج پرېږدئ زه به تاسو سره هغه ویډیوګانې شریکم یا به لینک شریکم او یا هم د یوټیوب چینل به تاسو سره شریکم.